زما د ذهن د خیالونو د تخلیق ملکی واخله، زما د زړه د درد یو سلام واخله. منم چې ستا د محبت کاسې نسکور شولې، راشه زما د تړمو تړمو وینو جام واخله. زما جذبې دې تخنولې نو راویخې دې کړې، ما ستا جذبې راویخې نه کړې او د پاتې شولې. ما د زړګي رازونه ټول تا ته څرګند کېښودل، خو ستا د زړه ټولې خبرې ستا په زړه پاتې شوې. تا مینه زده کړه د راتلونکي ژوند سینګار دې وکړو، ما مینه هېره کړه زما په حق ډاکه پرته. ستا په ژوندون کې د ګلونو شیبې اورېدې، زما په ژوند کې د تقدیر د اور لمبه پرېوته. ستا نه به ستا محل زما د ژوند تصویر اتروړي، ما ته به خپله اشیانه د دلبری یادوي. ته به زما نامه د شونډو په دار وخیژوې، خو تنهایی به درته کله کله ما یادوي. زه خپل ژوند کې د خزان ګلونه اوغاړمه، خو ستا تصویر له به رنګونه د سپرلي ورکړمه. زه به په خپل ارمانونو باندې خپې کېدمه، طالبه ستا د خوشحالو مبارکي درکړمه. ته چې د بل ډولۍ ته خیژې د سازونو په وخت، ما له یو اوښکه د احساس د زن کدن راکا. د سرې ډولۍ بنارسې نه دې پلو اوشلوه، جانانه دې شهید ارمان مې کفن راکا.